الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دي جاك خبر شروع وشي د جاهلیت خلق بم د محرم د میاش تعظیم کولو نو چې هغوی کولو موږ ته خو په طریقه ولا به کار د چې ویکو نو علما اوس په دې کې څه نظر لري چې په دې څلورو میاشتو کې اوس ذوالقعده ذوالحجه محرم او رجب په دې کې اوس کومه میاشت غوره او بهتر حسن بصري رحمه الله نور علماء سوي أقول ويج أفضلها شهر الله المحرم شو بدي سلور ما شو كبعد محرم ماش دي رغورة أو بحتر هذا وهب بن جرير عن قرة بن خالد عن الحسن ده غاسي نور علماء أقول ده خبرك إيش ده أقول هذا بيوي ويج الله جل جلاله ده هجري قال ده إسلامي ماش ماشتي يا قال بدك محرم ماش باندي شروكا او په محرم میاش باندې ختم کا محرم هم دغه شهر الحرم ده او ذو الحجه هم ده لکه د دواړو په دی باندې ختم او شروع کړه فلیس شهر ویدس هیڅ یو میاش نه د رمضان نه بغیر چې هغه د محرم نه غوري د محرم میاش د ټولو نه غوره ده ویدس دی وجه نه ورته شهر الله الاصم وی شهر الله الاصم ورته ولي وي من شده تحريمه شدا پټولو کې هغه ډیر زیات عزت والا میاشتا نو زکه ورته شهر الله الاصم ولي ورته وي وي زکه ورته وي چې دا پکې ډیر زیاته غره میاشتا اوس راځو دی خبره ته چې د دې میاشتو خصوصیتونه څه دي د دې خصایص امتیازات کمالات یا په دې کې څه کول پکار دي څه نه کول پکار دي اول په دې میاشتو کې ظلم د نورو میاشتو په نسبت باندې ډیر زیات بد او ناوړ او ناکار دي په دې میاشتو کې ظلم د نورو میاشتو په نسبت باندې ډیر بد دي ځکه الله جل جلاله خپل بندگان د ظلم نه منی کړی دي الله بندگان د ظلم نه منی کړی دي او بیا خاص کر هغه ظلم چې انسان په خپل ځان باندې کوي ځکه چې دا ظلم د الله په حرماتو د الله د دین په شعائرو د الله د دین په نخو باندې دي او یا د الله اوامر پر خودل او یا نواهی کول الله درته وی دا کار مکوا ته کوي الله وی دا کار مکوا ته کوي الله وی دا کار وکا ته نه کوي دا په خپل ځان باندې ظلم دی کله چې د آیات نازل شي چې الذين امنوا ولم يلبسوا ايمانهم بظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون صحابه کرام خپشو هغه چې اينا لم يظلم نفسه هر یو قوم په خپل ځان باندې او څنګه ظلم وکاو چې ورته چې نه دا شرک ته مراد دی نو صحابه کرام امداسې پویدل چې هر ګناه په خپل ځان باندې ظلم دی نو دا محرم په میاشتو کې هر یو ګنا د پخپل ځان باندې ظلم دی او څنګه ظلم دی د عامو میاشتو په نسبت باندې دا ظلم دوه چنده دی دا ظلم زیات دی ورسره د الله په بندگانو باندې ظلم هغه په هر وخت کې په هر ځای کې په هر زمانه کې ظلم دی خو دغه ظلم کله ناکله سشي شي دوه چند شي زیات شي چې کله هغه زمانه معززه زمانه هغه مکان محترم مکان کور کې ګناه کول جماعت کې ګناه کول دواړو کې فرق شعبان کې ګناه کول رمضان کول دواړو کې فرق د بیت الله شریف د ګناهونو باره کې الله جل جلاله خاص نه فرمایلی چې ومن يرد فيه بظلم چوې الته څوک د ظلم اراده وکړي الله یې سزا ورکړي ځکه چې هغه مکان هغه ځای محترم ځای دی وې دا به نه دغه سي اشهر الحرم دا څلور عزتمندې میاشتې چې دي د دې کې ګناه
د نورو ګناهونو په نسبت زیاته ده. مکه او مدینه کې ګناه د نورو ځینو په نسبت زیاته ده، جمعات کې ګناه زیاته ده. خو دلته الله جل جلاله د دې ظلم باره کې یو خبره فرمایي. د سورة توبه شپږ دیرشم نمبر آیات کې الله پار چې کله د آیات فرمایي چې ان عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ورسالة فرمي وذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم، ويتاسو بخبلو زانونو باندي بديك زلم مكة. أو غينا مخي ذلك الدين القيم ويداها مزبوط دين دي دا هغه په دلیل باندې ولاړ دین دی، دا هغه دین دی چې دې کې تغییر تبدیل نه راځي، دا هغه دین دی، دا هغه حکم دی چې دې کې نسخه نه راځي. فلا تظلموا فيهن انفسكم، خبره چې موږ راواخلو عام کولی شو خاص کولی شو، لکه په دې کې عام حکم هم پروت دی، په دې کې خاص حکم هم پروت دی. الله جل جلاله د ټولو مخلوقاتو نه د ټولو مخلوقاتو د پیدا کولو نه مخکې الله ته دا علم و چې مخلوقات به څه کوي، چې انسانان به څه کوي. کوم انسانان چې په دې میاشتو کې په یو نوم او په بل نوم باندې په خپل ځانونو باندې کوم تکلیفونه راولي، که هغه په څپېړو وهل دي، که هغه ژړهګانې دي، که هغه مخونه وال دي، جامیش لول دی، زانونه په چاکوګانو وال دی، هر قسمه تکلیف ځان ته ورکوي. الله وی فلا تظلموا فيهن انفسكم، تاسو په دې کې په خپلو زانونو باندې ظلم مه کوئ. دا یو خاص طرف شو. او عام هم دا شو چې الله جل جلاله ته دا معلومات دی چې زما بندگان د احکامو منلو کې ورنه غفلت او سرغړونه کیږي. الله چې ورته ظلومن جهولا وایي، معنی دا ده چې دغه ظلم به تی کیږي یا د سرکشۍ د وجې نه په ظلم به سره به یې کوي او یا به د جهل د وجې نه. الله وایي فلا تظلموا فيهن انفسكم، په دې کې تاسې ظلمونه مه کوئ په خپلو ځانونو باندې. د هغې تفصیل همدا شو چې په خپل ځان باندې ظلم څنګه دی. هر یوه ګناه دا په خپل ځان باندې ظلم دی، بل انسان باندې ظلم، بل مسلمان باندې ظلم، هغه په خپل ځان باندې ظلم دی. ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې المسلمون کالجسد الواحد، ټول مسلمانان څنګه دي؟ کالجسد الواحد، د یو جسد، د یو جسم او د یو بدن اندامونه وغړي دي. نو چې په بل باندې ظلم کوي په خپل ځان باندې. الله جل جلاله چې سورة بقره کې د دې خبرې تذکره کوي چې خپل ځان خو څوک د کور نه نه شړي، و چې دغه بل رور شړي لکه خپل ځان چې د کوره ویستل، دغه بل چې مړ کوي لکه خپل ځان چې دی، چې په بل باندې ظلم کوي لکه په خپل ځان چې دی ظلم وکړه. نو دوه تعبیره یا دوه طرفه دي. یو دا چې په خپل ځان باندې د ظلم دا وکړه چې ځان یې د الله غضب ته مخ کړه، ځان دې ګناهګار کړه، او دا چې دغه په چا دې ظلم وکړه. دویم دغه ادارې چې هغه خو هم ستا ورور دی، چې په هغه باندې ظلم وکړه لکه په خپل ځان چې دی. فلا تظلموا فيهن انفسكم کې مفسرین علما ډیر احکام ډیرې خبرې کوي، خو بیا زموږ نه ضروري خبرې پاتې کیږي. امام قرطبي رحمه الله په خپل تفسیر کې د دې آیات لاندې وایي چې لا تظلموا فيهن انفسكم بارتكاب الذنوب. امام قرطبي رحمه الله همدغه طرف وایي چې تاسې په دې میاشتو کې په ځان باندې ظلم مه کوئ چې ګناهونه وکئ، تاسې ګناهونه مه کوئ. وایي ځکه چې الله یو شي ته تعظیم ورکي، احترام او عزت ورکي، وایي بیا یې د هغې بې عزتي دا ګناه کړي. اوږده خبره کوي چې وإذا عظمه من جهتين أو جهات صارت حرمته متعددة فيضاعف فيه العقاب بالعمل السيء كما يضاعف ثواب العمل الصالح.
نو په دغه محترم میاشتو کی د عزت مند میاشتو کی لکه څنګه چې ثواب دو چنده کیږي ډیریږي وې دغه سي ګنایم زیاتی کی. ابن عاشور رحمه الله به دې بارکی د دې آیات تفسیر کی وای چی و وجه تخصيص المعاصي في هذه الأشهر بالنهي ووجه تخصيص المعاصي في هذه الأشهر بالنهي أن الله سبحانه وتعالى جعلها مواقيت للعبادة وإذا مشت الله جل جلاله دا عبادة تبار وقتنا مقرر كرده چتاسي پدي مشت كي تسوكي عبادتنا وكي تاسی په دې میاشتو کې عبادتونه وکي نو دا الله جل جلاله د عبادتونو د پاره مقرر کړی دی. نو چې یو انسان عبادت نه کوي بیا د عبادت سره څه کوي؟ غلیم نه کیني، د هغې بالعکس ګناه کوي. نو دا ډېره شوله وایي فإن لم یکن متلبسا بالعبادة فيها فليكن غیر متلبس بالمعاصي. چې وې عبادت پکې نه کوي کم از کم ګناه خو پکې مکه وکړه. وایي د دې مقصد دا دی چې په دې کې ګناه چې ده دا اوږده ده، دا ډیره ده، دا زیاته ده، دا غټه ده. او لکه دې کې ثواب او اجر چې دی د هغې اجر هم زیات دی، د هغې ثواب هم زیات دی. حج ته وګورو، که موږ د سورة بقرې 190 نمبر آیات ته ورشو، هلته الله جل جلاله فرمایي فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال. وكلت يو انسان حج شروك نداد تسكي فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. دا شينا خاص كر فسوق او جدال دا خد حج بغير بندي. الله ويش دا كم عظيم عبادت شروك، دا كم عظيم ومعظم مكان تراغلي بدغي معظم ومحترم زمان كيوسيكي نو فلا رفث ولا فسوق ولا جدال دا بنکه سرد دي چی ابن عاشور وی سرد دي چی فإن الفسوق منهي عنه في الحج وفي غيره. خو دلت الله خاص تذکره د څه د پاره کړی دا الله خاص تذکره د امدی د پاره کړی دا چی ګورا دا وخت د دینه دی. نو اشهر الحرم د محرم میاشتی دا د گناهونو د پاره نه دی، ځکه الله ورته خاص ویل چې فلا تظلموا فيهن انفسكم، چې تاسو په خپلو ځانونو باندې په دې کې ظلم مه کوئ. قتاده رحمه الله د دې خبرې باره کې چې په دې میاشتو کې ګناه دا ډېره ګناه لري، د هغې وضاحت داسې کوي وي العمل الصالح اعظم اجرا في الاشهر الحرم، وينيك عمل أغدير سواب لري پا دي مياشتكي، والظلم فيهن أعظم أو ظلم پا دي كي وي أغم دير زياد دي. والظلم فيهن أعظم من الظلم فيما سواهن وإن كان ظلم على كل حال عظيم. ويسرد دي چه ظلم هر وقت ناروا دي، خو پا دي مياشتكي دير ناروا دي. خلاصة خبر هدا شو چه ظلم هر وقت ناروا خو پا دي مياشتكي دير زياد ناروا، د دې میاشتو کې چې ثواب ډېر دی دغسې ګناه هم ډېره ده. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم.